مونږ کینیډي ته په 2002 کې مارچ کې راغلو. ډېره سخته یخني وه چې راغو، طوفانونه وو، واورې وې، خو بیا موسم په مزه مزه ګرمېدو او دغسې ژوند هم په مزه مزه چې کوم دی نو هغې خپل پړاو اخیستو. نو اوس دلته په هیملټن کې ژوند کوو. چې راغو نو دلته هیملټن ته والله زمونږ د خپل وطنونو ژوند چې کوم دی هغه خو ډېر په کلار و. خو چې کله بیا د بدامني راغی کله چې د 2001 د 9/11 شو، نو بس بیا مونږ ته پته لګېده چې حالات خرابېږي. په پېښور کې اخوا په افغانستان کې هم چې کوم دی نو یو رژیم بدلون راتلو، ډېر لوی تکلیف مونږ صحیح کولو. د هغې په وجه مونږ بیا دغه وکړو، یو هڅه وکړه چې کینیډي ته هجرت وکړو. نو ما مخکې نه امیګریشن پروسس شروع، هغه بیا هغه وخت کې پوره شو او بیا زه سره د بچو دلته کینیډي ته راغلم. دلته ژوند چې کوم دی نو هغې کې یو لوی مشکل چې کوم دی، یو لوی ستونزه چې کوم ده، هغه یوازېوالی دی. نو هغه مونږ خو ټیک ده، لکه مونږ تاسو یا مونږ څو فیملي سره یوځای شو، خو وطن کې خو تاسو چې بهر وځئ نو جومات هم شته، حجره هم شته. دلته که جومات هم ځئ نو ویکینډو ته به ځئ او ډېر لرې که نه. نو دغه یوازېوالی شته. بل د دې وطنونو بیا خوش دغه دا دي چې یاره دلته ژوند په کلار دی، که تاسو د شپې ګرځئ، که د سحر ګرځئ، که ماښام، که چرته هم ځئ، که اوبو ته ځئ، که ځنګل ته ځئ، نو دغه امن دلته شته. دا که زمونږ وطنونو کې دغه امن وی، دغه فاینانشل سکیورټي وی، فزیکل سیفټي وی، بیا مونږ چرته دلته دې وطنونو ته راتلو. نو دلته دغه چې څنګه ما وویل، دلته که دغه لکه ژوند یوازې وي یا د کار وي، ټوله هفته چې کوم دی نو هغه د 9 نه تر 5 پورې به کار کوي، بیا چې راشي نو ټیک ده ماښام په کور وي. خو بیا ویکینډ ته دغه زمونږ یو هڅه وي، یو خواهش چې یاره ویکینډ ته چې کوم دی هغه بهر وځو، ځان سره څو فیملیز راغونډ کړو، که کچنر، واټرلو، هیملټن، میسیساګي او داسې د هیملټن څو کورنۍ. نو هغه بیا مونږ راوځو داسې پارکونو ته راځو. دلته واړه واړه بیچونه دي، هغې کې ماشومان لامبي، مونږ هم چې کوم دی سویمینګ پکې وکړو یا دلته کښتۍ وګرځوو. نو هغه یو ژوند چې کوم دی نو هغه مصروف روان وي، خو بیا هم د خپل وطن احساسات چې کوم دی نو هغه نسی. نو دلته کې خو ژوند ډېر زیات ګران دی، ټوله هفته بنده کار وکړي، د هغې سره سټرس وي. نو دا یو ډېره ښه ذریعه ده چې بهر ته خلک فیملي سره راوځي، لږ ډي سټرس شي او د نور خپل فرند سره دای سره ښه وخت تیر کړي. نو دا او دلته کې سمر چې کوم دی ګرمیانې هغه ډېرې لنډې وي. نو پکار دی چې مونږ د هغې نه فایده والو او راوځو د خپل فیملي سره، د دوستانو سره او ښه وخت تیر کړو. ما دا جاب یو 3 کاله کړی دی، دا زما 3م یا 4م کال دی. زه ډېر انجوی کوم چې ملګري سره بهر وځو، کښتۍ باندې مور پلار سره د ټولو بس مزه وشي. او تاسو دې کوم سټډي کړی، درس هم ویلی دی که نه؟ زه اوس MBA کوم، زما یو کال پاتې دی او اینه پس به زه به یا کنسلټینګ رول کې جاب کوم یا فاینانس رول کې. یا تاسو د شیپ د باد کوم درسونه ویلی دي که نه؟ تاسو اوس ډرایو کوئ؟ زه خو د دې صرف د لایسنس دی د شپ، خو بس اسې چلوم او دا خرڅوم لایک سمر منثس کې دا خرڅوم.